هر سړی غواړي کتاب ولولي، لیکن زمونږ ناکامي کوم ځای کې ده چې موږ هغه صحیح سیستم ته نه جوړولی چې څنګه دوامداره کتاب ولولو. ته کولی شې دوه سیستم ته مشوره درکړم چې هغه ته انشاءالله تعقیب کا، نو کتابونه به دوامداره لولي. یو د سیستم یوازې دی، دویم فامیل سره، میرمن سره یا دوست سره دا تعقیب کړه، انشاءالله کې به هم کامیابی. یوازې ته دا مه تعقیبوه چې زه کتاب نه څه زده کوم، بلکې داسې ووایه چې هره شپه زه 15 ورځ کتاب لولم، انشاءالله دنه مخ چې ویده کېږم. او هغه ته ځان ورکړه چې ته 15 ورځ کتاب ولولې. که زه دا باندې مطمئن نه او ته باید یو څوک تا سره کومک شي چې ته کتاب ولولې، بیا دا سیستم تعقیب کړه. ته کولی شي یو کتاب ځان ته واخلې او یو کتاب خپل میرمنې ته یا دوست ته یا ورور ته ورکې، او ته ووایه چې دومره وخت کې دا کتاب به ته ختمې. که ختم دې نه کړو نو بیا دا د جرمانه ده. کولی شي چې یو کالی پرې واچې، کولی شي بل دا شاید کې ناروان دی، شاید کې دا چیر ناروا دی. یو شرط چې داسې وشو ته به ماته راکړې او که ونه شو زه درکوم مرته. که دا موضوع یو طرفه وي چې چاته چې هغه ځای کې 15 قوې که ورسېدلې نو زه دومره پیسې درکوم، که ونه رسېدلې خبره ختمه، دا ناروان دی. نو که چیر دا کتاب هغوی ولوستو نو کولی شو ته درې ورځې روژې به نیسې، یا مثلا ته به یو ورځ مسجد کې صفایي کې ټول مسجد به پاکې، یا کولی شي به دومره خیرات به ورکې. نو هغه کتاب چې هغه ولوستو هغه کتاب ته تې واخله، تا به مخکې نه لوستی وي، هغه نه پوښتنې وکړه. که پوښتنې هم لس ناکامې کړې، بیا یو بل یعنی جدي سزا کېدی تر څو پورې هغه هم قایل شي چې کتاب صحیح ډول سه ولولي. زه په دې فکر یم چې څنګه زمونږ وجود ډوډۍ ته ضرورت لري، زمونږ روح هم ضرورت لري غذا ته. ی زمونږ روح دا ده چې دوستان باید ولرو، خل نه چې زده کړو. زده کړه بهترین غذا ده زمونږ روح ته چې ته ځان ته چې ورکې. او څوک چې کتاب لولي هغه چاته معلومیږي چې دا کتاب لولي معلومات به زیات وي، وکابلري به دې قوي وي، په یو موضوع باندې بحث کولی شي، په یو مجلس کې یو څه زده کولی شي. ځکه زما په نظر باندې یو انسان ټول تعریف په دې چې څونه دا پوهېږي، علمیت د درس نه. او قرآن هم دا سوره زمور کې، سوره الازمور کې چې ها کسان یو شی دی، څوک چې پوهېږي او څوک چې نه پوهېږي. نو دا دوه میتودونه تعقیب کړه انشاءالله دا به ډېر ښه وي. دا مه ټارګټ کوه چې ما څونه ورقه ولوسو، چې مې زده کړو، چې مې زه نه کړو. فقط ټایم باونډ کړه، وخت ورکړه، زه به لس دقیقې دا کتاب لولم او خبره ختمه.